د ټول نول خو زو افغانستان ولتا ډیر ډیر مبارکي وای ما چې وي موږ نه سیریز وګټو او خپل کورته وړو. دوستانو د پاکستان لوبغاړي احسان الله هغه باونسر وکړو او په هغې باندې د افغانستان لوبغاړی نجیبو هغه زخمی شو. الله دې ورله روغ صحت ورکړي. زموږ ورور دی او موږ له داسې نه دي پکار چې یو بل پسې بدرد وایو کنزل وغیرہ وکړو. دوستانو خلک وچې لاټین ویریدو په دوی پسې ویډیوګانې اوس نه راغې. نه دا او مونږ دواړه یو مسلمانان یو. افغانستان او پاکستان دا رونه رونه دي. نفرت نه پیلاو یو بل کې. دوستانو که مونږ ډیر نفرت وکړو یو بل ته کنزل وغیرہ وکړو دلته د پاکستان او افغانستان کې لړیان یو بل سره څومره مینه محبت کوي. مونږ لهم پکار دي چې داسې یو بل سپورټ وکړو یو بل سره مینه محبت وکړو. شته پکې داسې کنزل ماران پکې شته. افغانستان کې هم دي پاکستان کې هم دي. یو بل ته رد بد سپک سپور وایي داسې نه دي پکار. او بل طرف ته پاکستان بیګا میچ وګټو نو هغوی ته ډېر ډېر مبارکي وایم او داسې لوبه کوي جو خر مرتبه ګټلی شي.